د خزي سره هر قسمه خونچي ته الیا غستې شي سوې د کوروالي نه د سر روزنه ودی د خزي نه هر قسمه خونه غستې شي د سر روزنه ماتي سوې د سنه کوروالي نه کورواله ونه اوس به د حدیث سره شو امید ده انشاء الله چې خبره مو واضح شي چې بس سر روزنه ماتي بس سره دا حدیث د عائشه د کوم چې رسالت مستوي شي وی چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یقبل وهو صائم پیغمبر صلی الله علیه وسلم بکر خپل بیبی خپل کړه وهو صائم او غبر دروږي په حالت کې ويباشر وهو صائم او کله به بدن خپل ولغو د خپل بیبی د بدن سره او غبر دروږي په حالت کې ولكنه املككم لاربه خدا خبر ساتي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخبل حاجت په قابو کې ساتو يخبل عورت په قابو کې ساتو ولكنه املككم پتا شو طول کې شو دمر نشتی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان خپل حاجت په قابو کې وساتو هغه مخبل حاجت په قابو کې ساتو کنٹرول کیږي دا حدیث متفق علیه ده صحیح بخاری صحیح مسلم کې ده واللفظ لمسلم او دا لفظ د امام مسلم دی او په روایت کې صدر عزیز فی رمضان یعنی په رمضان کې به خپل بیبی نه کوله وره امام مسلم دا حدیث په مختلف روایت او الفاظ سره وړیو کې دی چې کار نبی صلی الله علیه وسلم یقبل فی رمضان پیغمبر صلی الله علیه وسلم په رمضان په میش کې خپل بیبی نه کوله وره په بازو کې د سړي چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یو قبل احدى نسائه وهو صائم بس بي بيان به کوله وري عشر نه هوي ثم تضحك بها وبخنداش وري وبخنداش انها هي المقبله زګي چې دا کوم بي بي چې به دوی چې هغه به کوله دا کده په خپل هوا نبي به د حياه د لاس د مسکي شو دلته چې بیبی به خپلوله واګه به د روجې په حالت کې ویوباشر وهو صائم مباشرت به کوي دا یوباشر اخستې شی د بشرنه شرمن ته وي شرمن ته نو معنی دلته څه ده چې د سړي شرمن ولګي د چا سره د زنانه د شرمن سره کله دا په معنی د کوروالی مرزي فالان باشروه نو ته معنی د کوروالی خو دلته چې مراد کوروالی نه دی ځکه چې نور روایتونه او دلایلونه دا ښکاري چې کوروالی په دې ټیم کې څه دی حرام دی نو دلته به د مباشرت نه مراد صحیح بدل لګېده د بدل سره